میرا پندوسی ما دیوار کا ما لاس دا غری مست راشه مست دا مست راشه مچ مدا دا ناس را خپل تا والد دا مو کی مو کی دا نو والد دا دا دې کا نه شنا شاګر مې رخصت کوم نه دو یو دې جماعت خاصو مرا کړه مشورتي پر افغاني خوړو پر چې قواره خپل ګر سره په ګلاوار نو نه به وړاندې چې څنګه د رجای په سره کې کار Thank you.
اغلب من يوديو جوه درولي Thank you.